تا د شیخ القرآن په مشن تاوانونه وکړل، ځواني دې پې ختمه کړه او که ما پې ختمه کړه او ما پې تاوانونه وکړل. تا د شیخ القرآن مرکز آباد ولره که ما ولره، ته د شیخ القرآن د مشن نه څه خبر یې؟ د شیخ القرآن په مشن خو زه پوهېږم او الحمدلله د شیخ القرآن مشن هغه ما وساته، الله په ما وساته او دا د خدای رحم و په ما. ته به د شیخ القرآن مشن څه وساتې؟ د شیخ القرآن مشن باندې ته پوهېږې؟ دی به زر وایي یاره داسې چل دی که نه، نو یاره داسې چل دی که نه. فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض کله چې ویل شي دوی ته فساد مه کوئ په ځمکه کې، قالوا انما نحن مصلحون، وایي دی بېشکه موږ اصلاح کوونکي یو، ځان ته مصلحین وایي. نو دی اصلاح کوي، دا چې ځان ته مصلح وي نو روانې هغه کو، ځان ته وي مصلحین او کار کو د فساد. سوره یوسف 11 آیات وګورئ. سوره یوسف آیت نمبر 11 قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف ويدي وابلارا سدي تعالى چه تمنگ امانت دار نگرده پا یوسف وإنا له لناسحون او منگا یو دلال دا خیر خواهانونا وإنا له لناسحون او منگا یو دلال دا خیر خواهانونا منگا دا خیر خوایو، منگا دا پارا خیر لٹو. یوسف علیہ السلام لے خیر لٹو کاغے کوئی تا غرزو. وَإِنَّا لَهُ لَنَاسِحُونَ او منگا دل ریو دا خیر خواہانونا دلا خیر خواہی کوا من دا خیر خواہی لٹو. وَإِنَّا لَهُ لَنَاسِحُونَ منگا دل ریو دا خیر خواہانونا دلا خیر خواہی کوا. نو آگئی والا خیر خواہی کولا کاغی بوتاو کوئی تے غرزو دے بازر وی زخیر خواهی کو ما حضرت آکو من تا مخ کی سورا کرده و آگا اخایا تو اخایا تا پا دی جماعت پیسے لگولی دی چا تا تاوان دی کرده تا پا دی جماعت سے تکلیف تیر کرده تا دی جماعت پارا سزان کرولے یہ اخایا دا چا تا بی پیسو کری ضرب وی زخیر خواهی کن تا بی پیسو کار راتا ہو خواهی چه تا کم یو کرده کده کرده نو اگر پا پیسو کرده که تا تقریر کرده خلقو دا اللہ صدر کرده که تا بیان کرده خلقو صدر کرده تا آگا ہو خواهی چه تا خپلی لگولی تا چا دا شورالا چرتا که جماعت چلولو لا کل تنظیم لا چرتا تلے چه تنظیم دی جوڑ کرده تو چرته یو علاقی تا تلی چرته تنظیم نشته ورکه زه تنظیم جوړوم زم تو چرته منډه دی والی دا بس صرف ګټه دی پې کړې ده. الا انهم هم المفسدون خبردار دی چې دی دی مفسدان ولکن لا یشعرون لیکن دی کی شعور نشته.